سلام دوستان، ستاسو لپاره زه د انګلیسی یو څو داسې ویډیوګانې جوړم چې په هغه کې به یوازې د انګلیسی کنورسیشن وي چې په دې سره به ستاسو د انګلیسی کنورسیشن ډیر زیات ښه شي. نو که چیرې ستاسو دغه ویډیو خوښیږي دوستانو، دا ویډیو درسره لایک یا چې ستاسو لپاره داسې نور ویډیوګانې هم جوړې کړم. لیټس ګیټ سټارټډ. زموږ لومړنۍ جمله دی ته څه کوې. ته څه کوې؟ واټ آر یو ډوئنګ. واټ آر یو ډوئنګ؟ ته څه کوې؟ زه چای سیخم. زه چای سیخم. آی ایم هاوینګ ټی. آی ایم هاوینګ ټی. نو چې کله موږ وایو زه چای سیخم، څنګه به وایو؟ آی ایم هاوینګ ټی. زه ناشته کوم. زه ناشته کوم. آی ایم هاوینګ بریکفاسټ. آی ایم هاوینګ بریکفاسټ. یدې مطلب دا دی چې زه ناشته کوم د سهار. زه اخبار لولم. زه اخبار لولم. آی ایم ریډینګ د نیوز پیپر. آی ایم ریډینګ د نیوز پیپر. هغه څه کوي. هغه څه کوي؟ واټ از شی ډوئنګ. واټ از شی ډوئنګ. هغه په تلیفون خبرې کوي. هغه په تلیفون خبرې کوي. شی از ټاکینګ آن دی فون. شی از ټاکینګ آن دی فون. هغه زما عکس اخلي. هغه زما عکس اخلي. نو څنګه به وایو؟ She is taking my photo. She is taking my photo. هغه زما عکس اخلي. هغه کورنۍ وظیفه لیکي. هغه کورنۍ وظیفه لیکي. She is writing the homework. She is writing the homework. هغه څه کوي. هغه څه کوي؟ هلک یا سړی یادوي سیده. What is he doing? What is he doing? هغه موټر چلوي. هغه موټر چلوي. He is driving the car. He is driving the car. هغه بایسیکل چلوي. هغه بایسیکل چلوي. د موټر لپاره موږ ډرایوینګ استعمالو او د بایسیکل لپاره موږ راید استعمالو. سیده. He is riding a bicycle. He is riding a bicycle. یدې مطلب دا دی چې هغه بایسیکل چلوي. هغه لامبي یعنی غسل کوي. هغه لامبي یا غسل کوي. دا موږ څنګه وایو؟ هی از ټیکینګ ا شاور. هی از ټیکینګ ا شاور. ګورو دوستانو، هلته سوال شوی دی چې واټ از هی ډوئنګ. صحیح دی. دا پریزنت کنټینیوس ټینس ده. صحیح ده. کوم کار چې اوس تاسو فلحال کوئ، د هغې لپاره موږ پریزنت کنټینیوس ټینس استعمالوو. صحیح دی. دلته سوال شوی دی چې واټ از هی ډوئنګ، هغه څه کوي فلحال خی. نو هی از ټیکینګ ا شاور، هغه فلحال اوس لامبي، غسل کوي. صحیح دی. کوم کار چې اوس فلحال شوی وي. هغوی څه کوي؟ هغوی څه کوي؟ واټ آر دی ډوئنګ. واټ آر دی ډوئنګ. دوی یو بل سره خبرې کوي. دوی یو بل سره خبرې کوي. دی آر ټاکینګ ټو ایچ ادر. They are talking to each other. نو دې مطلب دا دی چې دوی یو له بل سره خبرې کوي. ایچ ادر ویل کېږي یو له بل سره. یو له بل سره. دوی تلویزیون ګوري. دوی تلویزیون ګوري. They are watching TV. They are watching TV. دې مطلب دا دی چې دوی تلویزیون ګوري. دوی جګړه کوي. دوی جګړه کوي. They are fighting. They are fighting. نو دوستانو، که چیرې ستاسو دا ویډیو خوښه شوې، نو ضرور دا ویډیو درسره لایک یا سی دی او راتلون انشاءالله داسې نور ویډیوګانې به هم ستاسو لپاره زه جوړې کړم که چیرې ستاسو دا ویډیو خوښه شوې وي. سو بیسټ آف لک.